وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا یسو سرکشو چی نکابلا مسلمانو لکڑو یسو سرکشو چی نکابلا مسلمانو لکڑو تشوی پکہر وسترلی دید ہر چاک دایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا ته مهرباني چې د کاڼو باران اوروي ته مهرباني چې د کاڼو باران اوروي مسلمانان کوي فخر لا په ګناه دایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا تنکی غټې دا حواس کر شوی بیا کتل شولی تنکی غټې دا حواس کر شوی بیا کتل شولی دلتا کې جوړ هر ورځ کربلا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا پیو زرا گہر دیدا دنیا حیران کړلا پیو زرا گہر دیدا دنیا حیران کړلا لہر مارو ندی خطا کړي او دعا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا وکړې انسان د حد نه زیات ناروا خدایا اوستار واستی پر ویرز د کرونا خدایا حمزه روټی دا سوال په عاجزی کوما حمزه روټی دا سوال په عاجزی کوما تمه قبول کړه تو با خدایا
استار وستی پرویر ذکرنا خدایا استار وستی پرویر ذکرنا خدایا وکړې انسان د حد نزیات ناروا خدایا استار وستی پرویر ذکرنا خدایا استار وستی پرویر ذکرنا استار وستی پرویر ذکرنا الجميع स्टूडियो د هنګول طرف وړاندې شو اور دې نظم فرمایش کوونکې دې نتخوان قاری عطا رحمان قریشی आवाज رد کوي کامل اکمل اور اکسے اور کلام دے حمزہ روٹی والسلام